نو ما درته ویل چې په کومه زمانه کې د مسلمان زندگی په دغه تعلیماتو کې تیرېدله بیا به د مسلمان وقار، د مسلمان عزت، د مسلمان زندگی دا په نورو قومونو کې ډیره لوړه او ډیره د وقار او د عزت او ډیره نمایانه زندگی وه. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه صحابه ته وایي، هغه صحابي ته وایي چې د مسلمان زندگی بدایي. او یو آخرنۍ علامه پیغمبر علیه السلام ډیر صفتونه دي، ورته یو صفت د مسلمان دا دی چې هغې به د خپل کور د ماتحت انسانانو سره ښه زندگی کوي. د خپل کور د کومو انسانانو چې د د در لاس لاندې دي، د د زنانې په شکل، د د بچانو په شکل او د د ماتحت نوکرانو او خادمانو په شکل، د دې سره به ډیره په مینه او په محبت او په شفقت باندې زندگی تیروي. دی کې اولنې د سړي د ټولو سمخ کې علماو لیکلي د چې خپل زنانه راځي چې د هغې سره به د انسان زندگی ډیره د شفقت او د همدردۍ، ځکه د زنانې سره زندگی د شفقت دا د الله تعالی امر دی. الله تعالی وایي وعاشروهن بالمعروف، د هغې سره به زندگی په ډیره ښه طریقه وي. هغې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د زندگی نمونه ده. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام څه وایي؟ الکریم مغلوب، چې کم سړی ته الله تعالی معاشره کې شرافت ورکړي هغې به په کور کې د زنانې د لاسه څه مغلوبه وي. هغې ته به زنانه هره خبره کولی سي، هغې ته به زنانه هره تمنا ښکاره کوی سي او د هغې پر مخ به زنانه ورګرځېدی سي. واللئیم غالب، چې کم سړي زندگی د لئیم د رضالت په شکل ده هغې به په معاشره کې پر زنانه غالبه وي. چې بیا کله په کور راننوتی بیا به د زنانې څه د بیرې سهر سوره کې چې ولې د ځای نه دی برابر، ولې د پلان نه دی برابر، ولې د پلان نه دی برابر. لیکن پیغمبر علیه السلام وایي فاحب ان اکون کریما مغلوبا، زما د ځان متعلق دا خوښه ده چې زما زندگی د شرافت سي خو مغلوبه زندگی تیره کم. ولا احب ان اکون لئیما غالبا، زما زندگی داسې نه ده خوښه چې زما زندگی د لئیم سي او زه پر دې انسانانو باندې غالب سي. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه صحابي ته د مسلمانۍ یو صفت دغه بیانوي. ډېر ځله الله تعالی چې ګله د انسان امتحان د زنانې په شکل باندې اخي، او ډېر ځله الله تعالی انسان باندې کله د زنانې د طرفه تکلیف کښېږدي د هغې د بد اخلاقۍ او د هغې د بدې زندګۍ، لیکن پر هغې باندې د صبر کولو په خاطر باندې الله تعالی بنده ډېرې لوړې درجې ته رسوي. حضرت مرزا مظهر جانان رحمه الله زموږ بزرګانو کې ډېر لوی بزرګ دی او د ډیرو علماو استازو. قاضي ثناء الله فانی فتی رحمه الله د تفسیر مظهری مصنف دی، هغې د خپل تفسیر د په نامه مسما کړی دی. نو دته الله تعالی ډیره نازکه زندگی ورکړې او ډیر نازک مزاج. یو وخت د وخت بادشاه ورته راغلی چې کله یې اوبه وچښلې هغې دا ګیلاس کښېښوی بې ځایه کښېښود. نو بادشاه چې کله ولاړېږي ورته حضرت زه به ستا د خدمت لپاره یو خادم مرا ورته بادشاه سلامت چې دا ګیلاس دې څومره بې ځایه کښېښوی، په خدای قسم د دې درد و تکلیف په ډیرو زمانو بیا زما د دماغ نه وځي، نو ستا خادم به ما وسه حال ته ورسي. لیکن الله تعالی د دې تنگ مزاجې سره، د دې نرم مزاج سره او د دې شاق او سخت مزاج سره الله تعالی داسې بد اخلاقه زنانه په نصیب ورکړه چې د سهار او د ماښام د ورځې او د شپې د دې زندگی د هغې د لاسه جهنم. یو ورځ د ځانه سره فکر کوي چې یاره شریعت کو اجازه را کړې ده چې دا زنانه به زه د ځانه لرې کم طلاق وکړم، لیکن په دې نیت چې دا د الله تعالی یو مخلوق دی، الله تعالی د دې په مزاج کې بیکاري اچولې ده. که چیرې زه دا د ځانه سره لرې کم د بل چا سره به نکاح وکړي، لیکن هغه یې دستي طلاقي د دې غریبې زندگی به ډېره تلخه سي. بس دا زما دپاره یو امتحان دی، زه پر دې امتحان باندې صبر کوم. یو ورځ یو ډېر لرې یو سړی د دید دپاره رالی او په دې نیت باندې رالی چې د ده سره به بیعت کړي، د ده په تعلق کې به زندگی تېروي. هغې چې کله د لرې ځایه سره رالی د ده کور یې پیدا کړي د ډېرو ستړو پوښتنو څه وروسته چې کور کې پوښتنه وکړه په ډېر ښه نامه باندې یاد کړي چې حضرت چیرې دی، نو هغه زنانه په دومره بد اخلاقي باندې راووتله چې تاسو څنګه خلک یاست، تاسو په چاپ سره روان یاست، هغه دومره بد کرداره انسان دی، داسې دی داسې دی. د ده متعلق یې ډېرې سختې جملې ورته استعمال کړي. هغه سړی په څومره شوق او مینه باندې را روانو، نو پر دې خپله ستړیا باندې ډېر وژړل چې زما څومره ستړیا او زما هغه څومره محنت دا ټوله ضایع سو. چې کله د کلي خلکو ولیدی باره ورته حضرت ته ورسه زنګلله، حضرت مرزا مظهر جانان رحمه الله زنګله کې بوټي کاټوي او غوزی در کوره پورې راوړي، د هغې زندګي ووینه بیا به د هغې په لیدلو باندې ستا بیرته تسلي وسي.
دی چې کله ځنګله رالی حضرت میرزا مظهر جانان رحمه الله د بوټو غوزی جوړ کړی دی او د ځنګله یو زری دی هغه ورته مسخر دی د غوزی پر دې زری راخستی دی او د ځنګله یو مار دی الله تعالی ورته مسخر کړی دی هغه نیم پر لاس پیچلی دی او نیم یې غمچینه ده او د همزری په وي هغه سړي چې کله ده ته وکتل نو ډېر په حیرت او ډېر په افسوس کې دی حضرت میرزا مظهر جانان رحمه الله چې ورته وکتل په دې باندې پوه سو چې سړي ته زما په کور کې ډېر مشکل رسېدلی دی باره څه ورته وایي ورته یې گر نه کشیدم بارزن کی کشید و شیر نر بیگار من ورته سړی که ما په کور کې د دغه زنانې دغه تکلیفونه نه برداشولی نن الله تعالی ما ته دا درجه نه راکوله چې نن به زمریز ما بیګار برداشولی او نن به مار زما غمچینه وی او ما به پر مزري باندې خپل بوټي راخستی وی دیم زریز ما بیګار د کومې خوا منئ چې کله ما د دې زنانې تکلیف نه برداشولی